یو ځوان چې خپل کور نه لري د بل کور نه سوی جوړولی، یو ځوان چې خپله په کرایه پروت دی، د کرایه په سرای کې پروت دی، د بل ژوند نه سوی سمولی، یو ځوان چې خپل واده نه لري بل چاته واده نه سوی کولی، یو ځوان چې خپله بېروزګاره دی، وږی دی، بل په نس نه سوی مړولی، قام ته ګټه نه سوی راوړلی. زموږ د قامي لښکر له دغسې ځوانانو جوړ دی چې نه روزګار لري، نه کور لري او نه واده لري. دغه خلک یې سره جمع کړي دي، لښکر یې ځینې جوړ کړی دی او دلته دا دعوې کېږي چې موږ په دغه خلکو باندې ګټه راوړو. په والله کې راوړي. دوی خپله وږي دي، دوی خپله کور نه لري، دوی خپل ځان ته واده نه سوی کولی، په ټول ژوند دا خلک ګټه نه سوی راوړلی. ولې نه سوی راوړلی؟ په دې نه سوی راوړلی. دا ویډیو تر پایه وګورئ. السلام علیکم قدرمنو پښتنو، زه د پښتني ټولنې ناسور، فساد او فتنه در په ګوته کوم. درښیم د هر ژوندي شي اول ضرورت چې دی خوراک دی، څښاک. له خوراک او څښاک بعد چې دی هغه ژوند شروع کیږي. او د ژوند بنیاد یو بالغ سړي ته د ژوند بنیاد واده دی، کور دی. خوراک زموږ ټولنه هغه وخت حاصلولی سوای چې یو انسان روزګار ولري، کاروبار ولري. د پښتانه قام روزګار او کاروبار نشته او ژوند هلته تیریږي چې یو ځوان، یو سړی کور ولري او په کور کې ښځه ولري، واده ولري. که چیرې کور لري او ښځه نه لري نو دا کور نه دی، دا قبر دی، هدره ده. د ځوانې طبقې دغه مشکل چې دی، واده چې دی، په دې مسلې هیڅ چا بحث نه دی کړی او دغه مشکل هیڅ چا هم نه دی حل کړی. زموږ ټولنې، زموږ سپین ږیرو، زموږ پوهانو، دیني طبقې قصداً ارادتاً د دوو انسانانو د واده په مخ کې، د دوو انسانانو نر او ښځه، نجلۍ او هلک، د دوی په واده کې خنډونه پیدا کړي دي او غټ خنډ چې دی هغه ولور دی. بیا نور رسم و رواجونه دي، کیسې دي چې 100 لکه ولور ادا هم کې. د نجلۍ واده هم د مشرانو په خوښه کیږي، د هلک واده هم د مشرانو په خوښه کیږي. په دغه مشرانو کې دیني طبقه، سیاسي طبقه، قبایلي مشران، سپین ږیري، مور پلار، دا ټول شامل دي. د پښتانه قام ټول ځوانان چې دي هغه ټینشن دي، روحي او نفسیاتي مریضان دي، جنګونه کوي، وکور ته بدۍ راوړي. هغه ځوانان، ځوانه طبقه چې د دوی د واده مسله نه حل، دغه ټول ځوانان تر سخت فشار لاندې ژوند کوي. اوس په نو تاسو وایاست چې جماله ستا د دې ویډیو جوړولو مقصد څه شی دی؟ زما د دې ویډیو جوړولو مقصد دا دی، موږ دا وایو که زموږ قام پرسته، زموږ سیاسي خلک، سیاستدانان، زموږ دانشوران، پوهان، دیني طبقه که شرعي نظام راوستلی سوی که نه سوی راوستلی، قام پرسته خپل مرام ترلاسه کولی سوی که نه سوی ترلاسه کولی، یعنی پښتونستان جوړولی سوی که نه سوی جوړولی، دا جلا خبره ده. دانشوران دغه قام پوه کولی سوی که نه سوی پوه کولی، خو دغه یو مشکل دی ټول حل کولی سوی. دیني طبقه دی اوس وایي چې ولور بند دی، ولور ختم دی. دا اعلان دی وکړي چې شرعي کم حق مهر دی 10 درهمه، 10 درهمه دی، 20 درهمه کې، 10 درهمه دی کې، 40 درهمه دی کې، 50 دی کې، 100 درهمه دی کې، یعنی نه واري نه ګناه دی. دا حق مهر زیات کې هېڅ خبره نه ده. 100 درهم هم په 3-4 ورځو کې پیدا کېږي. قام پرسته دی وایي چې د ځوانانو مشکل واده دی، کور دی، روزګار دی. روزګار نه سو ورکولی، لیکن د واده مشکل حل کولی سوای. ولور ختم دی. هلک او نجلۍ به په خپله خوښه د شرع مطابق، د اسلامي چوکاټ مطابق، په اسلامي چوکاټ کې دننه خپلې نکاحوې دې وتړي، خپل ودونه دې وکړي. موږ یې ملګري کور موږ ورجوړوو. قام پرسته دې وایي، سیاست پوهان دې وایي چې کورونه موږ ورجوړوو. ولې د ځوانانو غټ مشکل دا دی چې هغه په خپله خوښه واده وکړي او شپې یې ارامې سي. چې شپې ارامې سي بیا هغه سیاسي جدوجهد کولی سوی، بیا هغه سیاست کولی سوی، بیا هغه قام پرستو ته ګټه رسولی سوی. بې واده ځوانان چې واده نه لري، ذهني پرسکونه نه وي، روحي مریضان وي، خپلې شپې رڼې او ویښې تېروي، دغه ځوانان د هیچا په ګټه هم نه دي. قام پرسته باید پوه سي چې ځوانان چې دي ذهني سکون ورکړي، دغه یو غټ ضرورت چې دی دا ورپوره کړي. له هغه بعد بیا قامي مبارزه چې ده په هغه کې د ګټې ځینې واخلي. دیني خلک چې دي، مذهبي خلک چې دي، دیني طبقه چې ده، دا د هم د شریعت په چوکاټ کې د ځوانانو دغه مشکل حل کړي. دا مشکل چې د ځوانانو حل سو، بیا ځوانان چې دي هره مبارزه مخ ته وړلی سوای. زه دا خبره په اخر کې کوم چې زموږ دیني طبقه او سیاسي طبقه دا ولې د ځوانانو دا مشکل نه حل کوي. واده یا د واده په مخ کې چې کوم خنډونه دي، ولور او نور رواجونه، دا ولې نه ختموي؟ د پښتني ټولنې د ځوانانو دغه مشکل ولې څوک نه حل کوي؟ وجوهات یې څه دي؟ وجوهات یې دا دي چې سیاسي خلک، سیاسي پوهان چې خپلې جلسې او جرګې کامیابوي، خپل لاریونونه کامیابوي، احتجاجونه کامیابوي. په دې کې چې دی اکثریت د ځوانانو وي. که چیرې ځوانان ودونه وکړي،
سوکاله سي ذهني پرسکونه سي نو بیا هغه خپل کورو ته وخت ورکوي یعنی خپل خونې ته وخت ورکوي د دوی په نظر چې دغه ځوانان بیا لاریونونو ته احتجاجونو ته جلسو مظاهرو ته راوستل دا ډیر مشکل کار دی نو له دې وجې دوی قصدن ارادتن دغه ولور یې دی ولور چې 25 لکه 10 لکه دی چې د دې ودونه نه وسی 10 کلن سي 40 کلن سي دغه عمر د دې په بیروزګاری کې تیر سي په سیاست کې تیر سي په لاریونونو کې تیر سي په مظاهرو کې تیر سي او سیاسي طبقه له دې څخه ګټه واخلي دی په دې وجه دا مشکل نه حل کوي او مذهبي طبقه چې ده هغه هم ځوانانو ته اړ ده مذهبي طبقه چې ده هغه پر ځوانانو ولاړه ده دوی وایي چې دغه ځوان د هر ځوان قوت طاقت چې په خپل کور باندې ولګېږي کور یې جوړ سي واده وکړي خپل بچان وساتي خپل بچان پیدا کړي خپله ښځه خوشحاله کړي دې برعکس باید د دوی قوت چې دی موږ په خپله ګټه استعمال کړو او تاسو وینئ چې نن سبا ځوانان هر سړی هره طبقه په خپله ګټه استعمالوي نو قدرمنو اخري خبر دا کوم چې شعور راغلی دی شعور موږ د سوشل میډیا له لارې اخلو ټول ځوانان خبر دي چې له موږ سره په تیر ژوند کې دوکه سوی د فراډ سوی دی موږ یې خطا ایستلي یو موږ یې تږي تر دردیا اړولي یو اوبه کړي یې نه یو له موږ سره چل سوی دی هر چا چم کړی دی په دې اوس هر څوک پوه دی کوچنی هم پوه دی ځوان هم پوه دی نو اوس باید ټول که سیاسي طبقه ده کامپرسته خلک دي مذهبي طبقه ده مشران دي سپین ږیري دي پیران دي ولیان دي دا باید ځوانانو ته ژمن سي د دې مشکلات حل کړي لوی مشکل ولور ختم کړي واده ور وکړي بیا روزګار ور جوړ کړي کاروبار ور جوړ کړي چې یو سړی کاروبار لري روزګار لري واده یې وي کور یې هغه د ګټې سړی دی هغه کام ته ګټه راوړلی شوی